بیګا په خوب کې ابدالي راغی او داسې وایي افسوس افسوس چې زه به بېرته را ژوندی نه شم. ټول مودت مننه. یو نوی نظم مې راوړی دی، خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. د دې نظم نه مخکې د دې مشرانو توجه به غواړم، باسین دلې یوسفزي دلې ټول ناست دي، نو د دوی توجه غواړم او خدای دې وکړي چې دغه کیمرمینان چې کوم دي دغه زما سکیچ پکې راشي. دغه یو نظم دی، نوی نظم دی، عنوان یې دی خار ناپرسان. د دې نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې هر یو سړی به د خپل ګټې په بنیاد اخته و، خو د وران شوي وطن هیچا حفاظت نه کاوه. هر یو سړی د خپلې ګټې په بنیاد اخته و، خو د وران شوي وطن هیچا حفاظت نه کاوه. زمونږ په وینو خپلې ژرندې شلولې خلکو، زمونږ سرونو د غنم هومره قیمت نه کاوه. او نظم دی چې خار ناپرسان. د کوم یو لفظ نه ابتدا د خپل داستان وکما، د کوم جابر نه اوس پوښتنه د خپل ځان وکما. د وخت په لاس کې د انصاف تلې نیولی زنګ دی، په دې رښتیا خبرو به تاوان وکما. او نرخ د سرونو لګېدلی دی نیلام شروع دی، نرخ د سرونو لګېدلی دی نیلام شروع دی. د درز جهان سیاست فقط زما په کام شروع دی. د جنتونو دعوګیرو ورته غوږ نیولی، د دوزخیانو په خولو بحث د اسلام شروع دی. د جنتونو دعوګیرو ورته غوږ نیولی، د دوزخیانو په خولو بحث د اسلام شروع دی. د انسانیت دعوه لرونکي د احساس پیدا کی چې د ژوند کومې ناکردې مونږ په انسان ونه کړې، د جهالت په پل کې دنګې مینارې ړنګې کړې، تاوختی دې خلکو نخرې په خپل ایمان ونه کړې. او مونږ چې په کوم تیلي د خپل امید ډیوه بله کړو، هغې اول نه د هوا سره سلا کړې وي. که د دنیا په وس کې وی اوس بې نوم هم نه و، شاید چې دې وطن ته کم ولي دعا کړې وي. مونږ چې په کوم تیلي د خپل امید ډیوه بله کړو، هغې اول نه د هوا سره سلا کړې وي. که د دنیا په وس کې وی اوس بې نوم هم نه و، شاید چې دې وطن ته کم ولي دعا کړې وي. یو یو ګلاب ترې شو کوي هر یو سړی په ګوتو، زما د کور ګلدان خالي شو ورکتی نه شمه. بیګا په خوب کې ابدالي راغی او داسې وایي افسوس افسوس چې زه به بېرته را ژوندی نه شمه. یو یو ګلاب ترې شو کوي هر یو سړی په ګوتو، زما د کور ګلدان خالي شو ورکتی نه شمه. بیګا په خوب کې ابدالي راغی او داسې وایي افسوس افسوس چې زه به بېرته را ژوندی نه شمه. د دې شهیدو دیوالونو وزر چا واغستو، د مکتبونو جوماتونو وزر چا واغستو، د مستقبل د پرمختګ خوبونه چا ووژل، د کتابونو قلمونو وزر چا واغستو. سجده شهیده شوه په وینو سوره ځان دی خدایا، په دې وطن کې ځکه خار ناپرسان دی خدایا. په دې وطن کې ځکه خار ناپرسان دی خدایا. دا وخت له مونږ د کومو بدو انتقام اخلي، چې د وجود نه موساګانې سریام اخلي. وس مې پرې نه رسي په ذات کې مې لمبې بلې شي، چې څوک په بدو چرته نوم د پښتون کام اخلي. چا د احساس په مرۍ راخ کړه چاړه د جهل، چا د تاریخ په نام نن بلنډې چې ووهلې، چا خپل ضمیر د خپلو خپو لاندې کړ مخکې لاړل، چا د غیرت او د ناموس نه منډې ووهلې. لمبې مو خیجي له وجود نه سزاوار پسې و، زمونږ ګناه څه د اخر مونږ ګناهګار پسې و. لمبې مو خیجي له وجود نه سزاوار پسې و، زمونږ ګناه څه د اخر مونږ ګناهګار پسې و. د دې جواب غواړم، د دې جواب له چا سره دی؟ پشته وطن کې الله یزل خوار او زار پسې و. تابوت نایاب شو کفن هر چا ته نه رسیږي، دومره تقسیم شو چې وطن هر چا ته نه رسیږي. د چا لاسونه د چا خپې د چا اندام نشته دی، نیمګړی ګرځي روغ بدن هر چا ته نه رسیږي. د انسانیت قدر و قیمت نشته ارمان دی خدایا، په دې وطن کې ځکه خار ناپرسان دی خدایا. په دې وطن کې ځکه خار ناپرسان دی خدایا. دا چې ورور د بل یو ورور وینو ته تګې ناست دی، ما تابل او د کابل کې سره یاده شوله، بیا د اسمان سترګې سرې شوي دي، لمبې وروي ښکاري چې بیا چرته کې مور نن بې اولاده شوله. بس دی راټول شئ د نفاق په بلا ځان مو وژنئ، بس دی راټول شئ د نفاق په بلا ځان مو وژنئ. په کومو سترګو به جواب یا باچا خان ته ورکئ.
بس ته راټول شي د نفاق په بلا ځان مو وژنئ په کومو سترګو به جواب بیا باچا خان ته ورکئ لا پورې تاسو ته دا من کلمه نه درځي کوم یو منطق کوم یو دلیل به خوشحال خان ته ورکئ او د وخت یزید د وخت فرعون خلاف اقدام پکار دی په دې وطن کې د عمر باندې نظام پکار دی د وخت فرعون د وخت یزید خلاف اقدام پکار دی په دې وطن کې د عمر باندې نظام پکار دی مونږ به تر څو د وحشتونو په بلا ماتیږو په تاریخونو جبر مکړې ننګ و نام پکار دی زړه مې تنګ شوی دی د خدای سره فرش کې ګورم د پښتنو په بېننګۍ باندې ژړا راغلي زړه مې تنګ شوی دی د خدای سره فرش کې ګورم د پښتنو په بېننګۍ باندې ژړا راغلي له مانه دا ویر او ماتم برداشت کېدلی نشي چې په پښتون قوم دغه څرنګه بلا راغلي دا حالات ویني او که نه کوم چې روان دی خدایه په دې وطن کې ځکه خارې ناپرسان دی خدایه په دې وطن کې ځکه خارې ناپرسان دی خدایه او په دې وروستیو کې عباسید صاحب ته یو نظر یو غزل دی چې یو څو شعرونه دي خوب وینم د نوي جنگ د عزم تیاری کوي خلک د خپل کور په دیوالونو کې سوري کوي زهر مې خوړلی دی هغه هم په تیزابو کې زهر مې خوړلی دی هغه هم په تیزابو کې مرګ راته حیران دی چې څوک داسې خودکشي کوي زهر مې خوړلی دی هغه هم په تیزابو کې زهر مې خوړلی دی هغه هم په تیزابو کې مرګ راته حیران دی چې څوک داسې خودکشي کوي او څوک چې ټوله ورځ د مرغانو پنجرې جوړوي تا خدای غره ته کیسې د ازادي کوي څوک چې ټوله ورځ د مرغانو پنجرې جوړوي تا خدای غره ته کیسې د ازادي کوي او خدایا چې تر ننه یې زما د جیب سګرټ وڅښل ما ته خندا راشي هغه خلک بدماشي کوي